اسلامی سٹیٹ اور ریاست داغی اصول داغی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ خلفائے راشدین زمانہ کی اصول داو ننم دا اسلام حق اصول بخبل حالت برقرار دینا بدلے گی کہ کل بے اسلامی ریاست قائم شی اگر بخبل خبو مضبوط بدلے گی اسلام اصول ہم حق دی تک مجھے مخی دا اسلامی سٹیٹ اور ریاست اصول دا ادا چی قائم شی بخبل خبو بدلے گی مضبوط شی دا یو کافر ملک تر اسلام دعوت ورکی کہ دیو قبول کی ٹھیک دا قبول نہیں کہ دیو دا پر دویم آپشن داوی چې به دیو ته ویلې کی تاسو مونږ ته ټیک سو جزیه راکوي اسلامي ریاست به تاسو رجال او مال حفاظت کی تاسو زمون ماته تاسو یې ته دې تم تیار نشی به دریم نمبر آپشن د دیو سره د جنگ د جهاد او د قتال دلته ایران فتح شو هلته امیر المؤمنین د طرف نه خط راغی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جنگی کمانڈر او قماندان او کمانڈر ان چیف او دا امیر المؤمنین خط د بنامر ازی د خط کی وردلی گی و تو سادہ کله چې تاسو د ایران دغه علاقو نه پاریخ شئی د سمندری حدود نه اخوا ور واوړی هغه خلکو تم د رب د دین د پیغام ور ورسوی کله چې مسلمانان مجاهدین پاریخ شو دیو آرام مو کو دمو شو انتظامات کی سبا بل سبا تلتباغوی باندی دا حملے کولو اگر خلق ہم خبر شبیو اگوی کشتی سمر زر کشتی چوی سمر دا عام دو رب ذریعے وی سمندر دا باسا اگر سوزولی وی لاری ختم کڑی وی مشورہ خلی ورطوی سلمانا یو طرف تا سمندر دے یو طرف تا اغا دا امیر المؤمنین بل طرف تا امیر المؤمنین حکم دے ورطوی سلمانا سکو اگر تا جواب ورگئی ورطوی سعادہ تزمون جنگی قومندان بخشا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب ندب موجود دے کم رب چھے اگر پا سمندر باند سیدنا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تلارہ برکڑی وا اگر رب منتم لار را کئی کم رب چھے سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام تور گل گلزار کر جبلے ہو آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا ورطوی سعادہ اخبل سم اسمخی گا مندر پسیو تو موسیٰ علیہ السلام رب نرم موجود دے اگر ممتب سمندر دے پاس لار را کی روایاتو کی رازی دے اخبل عصور با سمندر دے پاس عبر با چبل تاریخ بسیر کے محفوظ دے کفر تماشا کبلا اسمان ہم دے گورج تماشا کری با دا قابل دے مجاہدین و صحابو پا سمندر دے پاسا سرد اخون اصون و تیر شولا روایاتو کی رازی دے سمندر عبود دیو دا سلوخ بیم نوی لم دے کرو ترمو یو قوم داو اد اللہ کتاب اخبل کو دے کائناتو کہ اللہ عزت ورکو غلبے ورکل فتح ورکل یو منگتا سوئی